masara chikam seasonary da da wa koma che tol duniya ke de dumra fruit pa yow dukan ke te mal o khya che za ghe le inam war kama ma che tasu bukhtano le tarosa sa ta so kla lak چې نور زمان افریدی الک دلته راغلی او التم یو شاپ کې ویډیو کړی و او دلته تاسو لمراله خاره پاږی کې هر یو سیس چې کوم دی 300 و 400 روپیا هغه سیس ګران دی وجه سره اس کې 100 روپیا فرقی یار په ظاهر باندې دوړو دغه والی دی نو نه دوړو مړو نه دا ګوره دا ز یو منټ یو منټ یو منټ یو منټ یو منټ دا د ډیلی پاکستان والا د یاسر شامی راغلی پاکستان یاسر شامی دلته 100 روپیا ورکړي یو ټاکه مینه دا ورکړي سو وجه دلته راغلی بی بی سی ورلد دلته په کارخانو کې لا په خبر کې دا چا ویډیو اپلوډ کړي ما تو خو په خبرونو کې جیو نیوز والا دا چا کړي دا مال یو خې چې یو یو منټ په لکاو روپو دی ارزانم نه دا ښه کسو کراشي چې په 300 روپۍ کیلو دا په 600 روپۍ کیلو دا د سوشل میډیا والا دا کار دی ټولو نه سکه ساندا سری زړیر خسړې ما دومره خیراتونه وکړل ما دومره زکاتونه ورکړل ما دله ډرای فروټ فری ورکړل ما دله دا وکړل شروع په نامه د رب ذل جلال چې ډیر زیات بخون کې او مخربانې قدرمنو دا مخال په پیښور کارخانو کې موجود ما زما تر سنگ ولال د غاجی بابا چې کم تاسو ډیر خپې جنې نایاب ډرای فروټ دلته نن رالو ډیر خلک راځي او خلک وایي چې آیا د ډرای فروټ چې کم دې ار قسم دلته ملاویږي ډیر خلک دا سه ویډیوګانې وکړي چې هغه وایي په ځموري سره دا داوه کوي چې آیا موږ چې کم ډرای فروټ راوړي دا ګل ولی خان پیدا کیو دا دې موږ ته په سکرین باندې شو کی نو نن بزتا اوس ته هغه ریپورت هم شو کوم او د دوی سر بسو اخ می خبرې کوم ویډیو با ستر پای ګوري اجي سه السلام علیکم وعلیکم السلام رورا څنګه چلې خو جی ډیر مهرباني ستا چې موږ شو ته راغلی خوشاله اوسې اجي سه بدار ته وای چې دا کله نم د دکان پرانیست کړی دا دکان خو تقریبا یو 40 سال مخکنی دکان دی زما والد سیب دلته دکانداری کړی دا مشران ورونو پکې کړی 25 سال نه زدلته کیما او دکانداری کو درته وای چې 25 سال تاسو دې زه یو شو دکانو شو دا سه خلک ګول نه وساز نن که زو ګورم په بیک گراوند کې ډیر خلک راځي او د دې راز سره د دې خبره داد او رورا چې یو کار سره ستاسو شوق کینو ان شاء الله تعالی کې به ته ترقی کوي چې نن سبا سوشل میډیا دور دی نو د دې وجه نه حقیقت دا دی چې د مخ کې ناظم کارم خشوي دی او خلګم د ټول ملک نه دلته وزټ کوي راځي او ګوري نو دا د سوشل میډیا دور دی او دا نن منګرالو منګه هم دغه پښتنو د سپیناوي کو کم زمون کتون کې ډیر فرمایشه کو چې آیا ګل ولی خان لتا سوال نه دی دا چې خپل خپلوانو هم ډیر ویل کنه نن رالو په دې مقصد باندې راغلی چې د پښتنو تسو خو او دا چې سیز وته خو چې هغه کې دوکانې ګران نه دی پښتنو د پاره پکې نن تاسو یو سپیشل زیره وکي نو څنګه مخه بالکل الحمدلله ار سړې وې چې زم خیمه او زم خیمه ټول خدي زمانه ټول ډیر خدي خدای پاک ډیر ګناګاران یو خپل کار مې خصیص خرصوم په خریټي خرصوم ان شاء الله چې سوګم خپنه لګم باقی دا فروټ دې هر چاله پتا ده دا چکل راغلی دي نو دا ګران دي ټیک دا زب ان شاء الله نه چاله ګران ورکوم نه چاله خراب ورکو او چې زمنګ 57 وی نو ان شاء الله ډیلیوري مې ولا فری کړي ټول پاکستان کې دا کو نور یو کزویم چې دا زما دکان نه والله چې دا ستاسو په سر د ستاسو پښتنو په سر په دې دنیا کې زخل ګو پیجندلم نو ان شاء الله چې زما طرف نه 57 وی کده ریټ وی کده هر څه وی نو ان شاء الله چې زب کوم ګل خان صاحب دغه پښتنو چې چاله سپورټ ورکړي دا غي تر اخره ورکړي دی زب وی ما چې تاسو پښتنو له تر اوسه ساته سو کړل صرف دلته دا یو خبرو کم تاسو چې غریب سړی له تاسو کړی دی کنه هغه خوده له پته دا چې ما سکړی دی الله له به خیو میډیا له والا له به نه خیو ضرورت نشته خوده دی په 500 روپۍ کې چار سړی وي چې رازا او چوا ټیک دا نو دعا کو چې الله پاک دې در سړی دا غریبي دا تکلیفونه دا ګرانیانی ختمي کی کنورم وس نه کیږي په خوده باور کا چې دې ګرانی تو ګورو دی خلګو تو ګورو زړه مر سره خوږیږي یار چې یو سړی وي چې وړه ګران دی زما تنخواه کمه ده بل وي زما مزدوري کمه ده صحیح دی یو څو کسان دی هغه غشتې شي هر رقم خوراکونه کوي شي خدا کم چې مونږ دا عام خلک یو مونږ ته خورس سخت دی نو زړه نه مولا دوا غوزي غریب دی چې غریب خیال نه ساتي په خوده باور وکام دا ووري ګور ټول مالدار دی ووري مال دلته داسې خلک راضي کنه جډېر ځان لسوي هر سړی عزت کو خو قسم د ته خورما چې د زړه نه ته وې مچ د غریب سړی داګه نړي عزت کوم وس می داده نور زمان افریدی الک دلته راغلی او التم یو شاپ کې ویډیو کړی و او دلته تاسو لمراله خاره پاږی کې هر یو سیس چې کوم دی خو بالکل کلیام د پښتنو ته پته ده هغه ویډیو ډیره وایرل شوی و هغه کلیام تاسو د کسانو ویل چې دا سیس داګه نه د بل دکاندار نه 300 و 400 روپیا هغه سیس ګران دی وجه سره یو خو چې تاکم میډیا والا یاد ک
تسپی میلاس کی دی شکل نہ بمی قتل یہ بالکل پی جانا مانا زما دا پیخور سوشل میڈیا نہ زما دا پاکستان سوشل میڈیا نہ ستا انٹرنیشنل سوشل میڈیا ہم چے دے زما دی دکان کوریج کڑے دے لکہ یو سڑے راگے دا شے پسو دے ٹھیک دے تب وہ دا شے پ 2000 روپے کلو دے بل دکان تا لاڑا لکہ دا شے پسو دے اگا بورتو دا 500 روپے کلو دے نو تعالی خو اللہ پاک دماغ در کڑی دی زب صرف دا وے ما دا دی کہ لگا نور چن وزیرا والا آسان مثال دل در کو ما بے وقوف زان بالکل ما جوڑا وے پاول پ ما ادبار ما کوئی بے پیچا ما کوئی صرف دا سوشل میڈیا والا دا کار دے ٹولو نہ سکا ساندا سی دی چا وے چیز فیمس شما چ ما بس گل ولی خان کمنٹو کی چنا زما ریٹ خدے ما تا صفائی ضرورت نشتا اورور چ سمرا کے ویڈیو کوا ما تا اس تکلیف نشتا استا ویڈیو نہ علاوہ زما کار چلی دو خرز ک اللہ پاک را کو بیم را لرا کی او چ سنگ زندگی می پک روانہ دا کنا الحمدللہ دا ډیر خو خو خلګو نشتا دیکھی خچن غوزی کم دیا دس ریٹ دے کلو ددیو ددی بمنس کی 100 روپے فرقی بل دکان تلار شورتے خچن غوزے پسو دے آغا ار یو دکاندار دا خپل سٹینڈرڈ مطابق سیز دی دا کپڑا ما بلو رضا غشتی مثال کے طور پر دے مالا را کڑی پا 300 روپے سوٹ کاٹن او پا 100 روپے مشتا نو بس دا بے خپل سوچ کا وئی کنا چی آغا کم دے او داغا کم دے تو بے چی دا دی ویڈیو دی را وائرل شوی سمرا کسانو کتلی چی وائرل شوی دا آسی اندازہ تن سمرا کسانو کتلی 7 لاکھ کسان زستا مخ کی اس ویڈیو جوڑم چی ماخام پورا 50 لاکھ کسانو زما ویڈیو انو کتلی زی تا زما سوشل میڈیا چکڑی زما پرسنلم او زما ته د ډیلی پاکستان والا د یاسر شامی راغلی پاکستان یاسر شامی دلتا 100 روپے ورکړي یو ټکه مینه دا ورکړي سو وجه دلته راغلی په دې وجه نه راغلی چې تا دا کم سیز ته هم چې په بلا خلق دی بلا ډرای پوډ والی تاسو له څنګه راغلی ټیک شو ته ولې راغلی بلا دکان نه دی ته ولې راغلی زه خو د خپل کتون کو په فخه باندې راغلی ما ته خزې دې چوایس کړي راغلی کنه کتون کو ته خزې خې چې خز خز سیزونو خستا کوشش دا وی کنه یاسر شامی میډیا والا نه دا غشته کنه هیڅ هم نه دا غشته یو سوشل میډیا والا دی ما ته وی چې 200 روپے چې څوک ما ته وی روپے ګټ نه تاو مورته امزا ٹھیک دا یاسر شامی ولی راغلے دے ډیر زبردست سوال لیو کو یاسر شامی زکر راغلے چې کم ڈرائی فروٹ ما سره دی هغه په یو ځای کې نشتا اور دو پوینټ والا ولی راغلے دے چې ما سره کم ڈرائی فروٹ دی یو ځای نشتا ته ولی راغلے داسې ما سره ډیفرنٹ فروٹ دی ته وې چې زه بدل ته ډیرو خېما نو خلک د دې وجه نه راځي هر سړی کوشش کوي زه وایم چې زه خو دکان جوړ کوم چې خلک راشي ته وې چې زه خره پورت جوړ کوم چې خلګي وګوري انګريزان ناغلی یار بی بی سی ور دلته په کارخانو کې لا په خبر کې دا چا ویډیو اپلوډ کړي ما ته خو په خبرونو کې جیو نیوز والا دا چا کړي دا مال یو خې چې یو یو منټ په لکاو روپو دے چې کله ما کمرشل تپوسو کو ما ته 1,70,000 روپۍ یو منټ جیو نیوز والا ویلو سو وخت کې 10 اپلوډ کوي 10 چلوي شم دا ویډیو زما دومره بزنس نه دي چې زوج هغه ټی کمپنیا نه چلی مال اولی اسی چلی دا اے ار وای دا ټول ولی چلی تاس لټ ریپورت د سپیشل لکم زین راځي دا تاسو د کم زین را پیدا کوي زه دغه سوال کوم کنه چې یار دا د دومره د دنیا کې بل شته جی او تاسو لږ راځي کنه ټول دنیا کې شته خو سوچ کول پکار دی یو سړی وی کنه خپل کار سره زما اتم میشت یو شو ان لس میشت می شو یا دکان کې را سره لکان په دې لس میشتو کې ما یو ورځ چټی نه دا کړی د جمعې پورزم ز ډیوټی کوم زما دې کې رزق دی زما دې سره شوق دی دا شوق مې دی چې یو غټ کرکټر وی او هغه خلق پډیر دعوتونو پډیرو درخواستونو غواړي او مال اسې راضی او ملاویږي ما سره بس دا ز په دې کار سره ولې مينونه کم زدي کې ځان لا لالې پیسې ګټم ټیک شو ما دې کې خواري ډیره کړې دا ز پکې لس کسان د کور لګي یو لس ما سره مزدوران دي پشل کسانو مونږ دلته دا کار کو ز یو یو بادام لا صفائی ور کوم ګوره مې یو د یو زیده د افغانستان د خمه واغره وړم د ترکی د خمه ور وړم بل کس نه راوړي ولې نه راوړي دا غي دومره کسٹمر نشتا او مړه کارخانو مارکیټ دې چې سدي خرڅ کړ دا سړی پنجاب نه راغلی بیا نه راځي او زه دا ویم کنه کدا د پنجاب نم راغلی دی نو خسي زور کا کبه چرته ضرورت شو واغشتل نو بیا به تاسو رابطه کوي بل ورته موږ ډیلیوري فری کړی دا ټول پاکستان کې کیش اون ډیلیوري یره یو سړی وای جمال خسي پکار دی کیش اون ډیلیوري پکار دی په خرید کې پکار دی دا ما سره ویلې بل نور دکاندار نه سکس غواړي سم نه غواړي خبر ډیره وشولې پښتنه مې لګي سخت وي خو دا کې سپیناوي دی د پښتنو ته بنن لګ وخکارشي چا څنګه کار دی څنګه نه دی بالکل سبا خو
داسې سیزونه بخرو چې ډېرې ناشنا ناشنا اوګي به درته خیم داسې اوګه به درته خیم چې تاسو ویل یو ویډیو کې چې زه به داسې یو نایاب سیز راوړم د نایاب نوم نه خو نایاب دی که نه ټولو نه مخکې به که ډرای فروټو باندې خبره راشي که نه زه به درته وخیمه ګوره دا چابي والا غوزان دي یم دا یو خبره کوم دلته چابۍ والا غوزان دي که نه دا نن زه په غاښ ماتولی شم که نه بدل شي دا ته بالکل ماتوی شي زه استا ته وخیم د دې وجه که نه دا یو کال یې موږ را وړي وو ډېر سخت و لکه هر سړي ته پته ده اوس د تیرا والا لا د دیر والا غوزان دي ګوره یو ونه کلک کوي بل کاغذي کوي تیر کال یې موږ سره ډېر سخت راغلي وو نه ماتېدل ټیک شوه هېچا هم نه شوې ماتولی په چابیانو ماتېدل دې سیزن کې بس فصل دی بالکل یې مات کړه خو ما ته اته وي چې کله موږ پښتانه الټه کارونه کړو موږ ته خوند نه راکوي یو پنجابي دلته نه دی مات کړی او موږ ټول نه نه ګوره یو منټ اوس به دا کار کوو که نه میډیا والا ډېر شوق دی چې زه دا ماتومه صحیح شو ما له به ټول میډیا والا ټولو ته زما طرف نه دا درخواست دی چې دا چابي ورسره راغلی دا ګوره زه سار دی دوکان ته راځم ما سره دوکان چابیانې دي نو په چابیانو یې ولې نه کولاومه چې سټک باندې ماتومه موږ سره د دې غاښونو قدر نشته بچې څه وایو سوچ پرې نه کوو درز ورکوو بیا وروسته سوچ کوو ته اوس ما له دا خبره وکړه دا د انسان د ماتېدلو شی دی ته وګوره یاره ته د غاښ باندې مات کړه ځه نو ولې په خپل نه ولې په سړی دا څه خبره نه و خو لکه تاسو یو کلیام چیلنج ورکړل هغه ول چې نن بزدا ما تم ځان له پیغه خستو غوستا دا چیلنج بس ما د توې چې د فیمس کېدل لپاره سرم دیوال سره وای نو بیا و من داسې سوشل میډیا والام شته خپل سر ماته او چې زما ویډیو سو کو ګوري خو زه ډیره موګه نه ورکوم ما هغه کسان چانس ورکای کنه چې ځان فیمس کای ما ته تو ویلې چې الحمدلله که زه فیمس يم کنه د دې وجې نه يم او دا ما سره چې کوم سیزونه دي دا داوا کوم چې ټول دنیا کې د دومره فروټ په یو دوکان کې تی مال اوخیا چې زه هغې له انعام ورکړم نشته یو چرته دا دې ځای کچه کا وخورم هدې نه پس دته یو قسم ته بادام خیما څنګه ځای صادق تورو بزانه نه سازو کان چې ارسیس تل نه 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 دا سي چل اخو ما د خپل طرف نه درکړه دا بادام دي کې ډیره عجیب ځای کا د کاجو د پستی او د چنغوزی سلور قسمه فلیور دا یو بادام ټچ کوي ګوره دا ډیر یو هغه غوندې خبره ده یاره داسې بادام هر ځای ملاویږي خو چار فلیور والا بادام چې دی دا به صرف واله واله بل بم زماتومه دا والا ښه دا یو بادام دی سیزونه به ته زر زر خیمه چې خلک بور نه شي چې پښتنو ته دغه ظاهر کړو که نه جی دا خان سټرابري ده وجه نایاب سیز راوړی هغه نایاب سټرابري ده سټرابري دې نه مخکې چا راوړې ده نه ده راوړې څوک یې پېژني چې وچه سټرابري شته نه یې پېژني زه یې دله خیمه دا ده دې نه پس دته خیمه خټکی خټکی کی راکا دا اوګه موګه دا اوګه دا ودری ګوګه دا تخم راواله خټکی راواله نه دا بیل سیس دی دا با ډرای فروټ هم ندی او سبزی هم نه دا سیس نشی خورې سره نه دا با سبزیانو کې نه استعمالوي دا به همدا سي خورې دا بس پینا کوي دا دن نه تک تور دا دا چې دا چا ډیر کولیسټرول وی بر پريشر وی شوګر وی د دې بار کې د دې ډیر زیاتې فائدې خلک وای چې یار دا په خلکو د پښتنو ته بل ګوخه او با خیو دا دا دې د سو دې ته اوګه وای اوګه دا او دا سی یو منټ دا اوګه دا او دې ته وګوره دا خوري رتوره دا کنه او دام دته وایم اوروره ارزانم نه دخه که څوک راشي چې په 300 روپۍ کیلو دا په 600 روپۍ کیلو دا او ځان وم پې نه مړې دا بلک خوري دومره ټیک شو خوره ترکارای کې به نه چوي ګور ځان لبه کار نه ګورې دا به عمده سي خوري په غونډه ورس کې به یو دانې نه زیاته نه خوري ټیک شو دا به ډیر خوراک نه دی په کار اوګا یو دانه یو پیس به خوري دا اوس پاکستان کې چا سره دی یو ځوان دی ماته خو چې دا ما سره دی او عجیب خبره اوس زمانه خورمه خټکی خټکی به تا ډیر خوړلی دا خوره دا څنګه خټکی دی اوګي هغه ذائقه پکې ده اوګي ذائقه پکې ده تا ول کې داسې سیزو خوړ چې هغه ډیر چینج دی ستا د خولې خون بوس اخیری پورو لګ ګډ وډ وي خټکی دی ولا ما ته داسې لګي لکه کدو غلوانی خټکی دی خیر دی ذائقه پکشته دی ذائقه پکشته دي ته وای جی هزار نټ او د ترکی والا ډرای فروټ دی دنیا کې مشهور سیز دی دا او هغه جابه ور غزان بدل لیش دا بیل دی هغه بیل دی خانه ا بیل شه دی ته هزار نټ وای دین پس بده ته خیمه چیری ام دا چیری دا پاکستانیم شته دا بارانه دی دا پاکستانی دی خا دې تم او خه دا پاکستانی دی دین پس بده ته خیمه وچا مونا تازه امګورو سپوره مارکیټ کې نشته دلته وچم شته امرود شته را سره وچ امرود بده ته خیم ټیک دا نشپاتې دی را سره وچم سیب دی را سره
کیوی فروٹ دے را سرم چیری دا را سرم ڈفرنٹ قسم تو خوبانی دی دا افغانستان آؤ اس تالم خیمت نشی چکا والے ٹھیک شوا دین علاوہ چی دی دا شاد دی را سرم چی دا چا وزن زیادی طریقہ استعمالی پی لکلی دی ازان تا پڑاو کئی پو بو کے بیچے یو چمچو فوڈ ڈپارٹمنٹ نا رجسٹر شوی دی ٹھیک شوا خمیاری سیزون دی وزن کمی دلو دا پارا بہترین کار کئی ٹھیک شوا دین علاوہ چی دی را سرا دا گفٹ پیک دے دیکھے مختلف سیزون دی ٹھیک شوا جی دین علاوہ را سرا وچ خربوزی دی دا افغانستان دی دا وچ خربوزی دی او دا چاکلیٹ ذائقے والا غوزان دی ٹھیک شوا یو چابی والا یو چاکلیٹ ذائقے والا شول دا جی امرود دی پاکستانی دی امرود ہم پاکستانی دی شمتالان ہم پاکستانی دی مینگوم پاکستانی دی س سیزون بارانی دی س پاکستانی دی کرین بیری ورتوائی امریکنی ڈرائی فروٹ دی بہترین سیز دی شوگر والا بیمارانی میں استعمال ہوئے شی اوناب نومے دی ٹھیک شوا جی ڈرائی فروٹ دی دین علاوہ سر زعفران دی زعفران کاوا کی جان لے غنڈ شپورس کی زلی خوری ڈیر خصیز دی بالکل زی پخ